سلامونه سلامونه، السلام علیکم. حجر بس بزار روانی برو دورا برو لا او ما سر ارهم ده ارهم وای لایک کرے حجر بس من گو روان یو ناشتے پر روٹی راوڑو باہر تا او خودے بندا دما چپل چیک کرے کنے یار انٹرنیشنل چپل میں چولی دی نن لگ وقت 30 دی ساتھ بارے میں بلاگر زر زر کر ختم کو تمنیل میں جوڑ کو نظر زر بلاگ پہ بلا چھ لائک کی شیئر کی سبسکرائب کی اور نے بلاگ یو ار ڈیر زیات ویوز اور کڑی تھینک یو سو مچ یار کرا ہم بھائی گڈ جاب آ گنا ہاں یار راضی چوس لا لاٹ شروع ٹھہرا اڑو ہم تو اڑو سے کم سے رہے منا ہلا لگا دا ہن نزدیک ہے ہا خاجہ روٹے موٹے میں راہ استرا دے چوس ناشتو کو خاجہ رو نہ نہ کم ڈریسنگ چیز ما دے دا شرٹ تے دا پینٹ تے دا پینٹ میں زال تے نا ول نو اچو خرازے چوس کپڑے بدل کو او یار لے خاجہ یار بس اس بر روخ تو مائی چ فریشم او ٹائم اس لگ لے شو خو خیر دا زما شرٹ تے او پینٹ میں دا اول نہ دا غلطی نو اچو ما سبا تو فریشم نے پینٹ مو اچو نا پین بوس راضی چوس فریش ہو جاتا او کپڑے چینج کو خالی یار نن ٹرانسفارمیشن فیل شو دا یوٹیوبر ٹرانسفارمیشن فیل شو بس کہ بس دا وائٹ شرٹ ما گو نا ہستے ما ما تے دا چیک کا پسان مانی وے پورا دے نو وی وی سے راضان سر وے دا استاد سر دی خون کے خو انفورچنیٹلی پورا نو نو بس دا می کہ خود اڑی دا کول شرٹ خو بس سکے بس او وس نن ما کپڑے چولی دا کپڑے میں چولی دا بلو دے گل فٹنگ کرے دا سر مزم کولا خو سکے لائٹ نو نو پریسنگ ام لگا مسئلہ نو بس ما دا شرٹ وا چو پرنے کم چوا چو لاو او زگج نو شرٹ سو ما سر ہونا او دا پینٹ تے نو بس راضی چوس لاندے لاو شو کریم یا ان ڈرائیو بک کو یار ان ڈرائیو ڈی خائب تے خبر ہے کریم بالکل فضول ہے تے خبر ہے کتا سن چر دے صحیح خام خپ ان ڈرائیو کی کوئی کریم دے زیادہ فضول ہے تے حجر بس وہ زریڈی شو فائنلی او شوز کپڑے وار سے موچ ولے راز ہے بس ٹائم رہا بندی زت لے تے نور خبر بس حج نور خبر بس رستو تم راز ہے شو کر ٹائم لیٹ تے زیادہ یار ان ڈرائیو میں بکڑا خوئی زا ارائیو شو ما خو ہاو شو شو ہا چیزو نو تے رش تے وینے اے او دی دوڑی تا انا دی س دوڑا تا خودے وندا یار بڑے بائیک با بائیک کی مثلا لیو وجی با بدی مسی سڑی دا ویو خونا بھی کی آیا واج اما ویو تا سم کھلی دی جو چلا دوڑا شی جو الا نو خو یورپ تک شم با چپل لا بوڑا مگی لگ پالے شو خیلی اے او کنا ماشیو قائد اعظم تو کرے سلام بکاری السلام علیکم سنگ یار اخی ہائے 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 یار فائنلی وس ذا سینٹر اس تلا را لما او سینٹر اس زولی را گلے اما تاسو کا خیال کرے دریا موبائل خما چھو کنا داگی تپوس کوم چی ریپیر شوی دے سمسلا پکی وا لکن نه دے شوی ریپیر نو تپوس وے بکار نو عزیز تپوس لوگو چ سنگ چلو سر شوی دے چی ریپیر ریپیر کیگی او کنا کیگی ادای شاپ سر ما پر خو دیو مونگا مونږ چې لکه دې بګې چیک را چیک کی چې سوي او یو اپل ډیوایس ولوم ورکول دي نو هغه ولوم ورکو زموږ هغه اپل ټي وی نه دا خراب شوی دی زموږ خل په ډیوایس کې مسله ده یا سات مسله نو هغه به رو باسي په دې مسله ده السلام علیکم او آیفون 11 اپ دی اته چیک کرنے کے لیے جی وہ جو ٹوٹا ہوا تھا بالکل جی نہیں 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 اندر سم بھی تھا خواجو یار دریان موبائل لے لو واپس رکھو دسر ریپیئر کی دو نا زگے جو ادا دے زیاد خراب شو لگا نا وہی چانس لگا نشت چدا جوشی لو دے زیاد خراب شو لگا نا خواجو یار بس وس گلاس لو روان شو
خاج یار فائنل وس دی خوځه یو کلب خاطر ورسیدم زما هر ته ډیر نه ګورای مونږه په بایک باندې ګرځي بیا دا مسلو شو د هر سره خاج یار وس زره ورسیدم او که تاسو لکه خیال کړی ما یو بل چلو کو د سنټر وس ور سره چلو شو چې هغه څنګه چوس انټری انټر کې کنه لکه ته आवाज یې صرف مستان و 300 روپۍ چارج کړي دونه فضول خرچ هم نه پګار نو ډوډۍ زات پیسې کې خو دی ما خپل ماما ته کال وکړم چې لکه د دې انټری نه 300 روپۍ کټ کړي چې فیملی سره یې بیا سي پری دي ما ته وی ما زما فیملی بره دا تاسو بیا ما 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 ته بیا وی په کال باندې چې دوته بوای چې لکه موږ بره ناسیو او لکه دې پری دی ما سره لکه کال ورکو جزړی را پری غو نه ما 300 روپۍ بچت کړي دا خو تکړه سره یې مړ غو دې مندا اوس لایک کړي نو اوس لایک کو نه من خپه يم خاجر راځي یو کلب تر اوسه دوه جن نه لاړ هغه دا بډنګ غړي سسر سره راځي نه خو دې مند کې اپ نے جب کوئی سپیچ کرنی ہوتی ہے تو اپ کے ہینڈز کہاں پہ ویری امپورٹنٹ کہ اپ کے ہاتھ جائیں تو فار ایگزامپل ایک ہی بات ہے اپ اس طرح کر کے بول رہے ہیں ایک ہی بات اپ ایسے کر کے بول رہے ہیں اور ایک ہی بات اپ ایسے کر کے بول رہے ہیں سے فرق پڑتا ہے خاجر ہاف کلاس کمپلیٹ شو وس ہاف پاتے اعلان راځي جو زر زر منزل لړ شو منزل ته عمران زی خاجر منزل شو اس پک لگ در ٹی بریک تین راځي چٹی وس کو خاج دا ټول لټی ارینجمنٹ لگی دل ده در ٹی زی ده او دا لک سامان درای چو کو اس آر آی پی ریسٹنگ پیس I was having a I don't know what a whatever coffee or a drink or whatever it was and then he served me and then he asked me and then I talked to him to wo puri usne description di hai aur wo bada mazey ka lag raha hota hai ki you know it's a pretty interesting story hai so this is what I'm saying thoda sa emotion dal dein to chakka lag jayega aapka uske baad ji ayan aaye the mashallah ye inhone baat ki thi swad ke masle mein zahir hai to mere kaan pak gaye hain swad ke masle se sun ke lekin alhamdulillah inhone ye bataya ki swad mein taliban hai स्वाद में मोटापा बहुत ज्यादा है और लेकिन मैं समझता हूँ स्वाद बड़ा अच्छा शहर है और मैं अभी रिसेंटली होके भी आया हूँ इसलिए मैं उसके लिए जो ना वाउच कर सकता हूँ और उसने कहा था सैलाब भी आ रहे हैं लेकिन बहरहाल मैंने देखा कि इस दफा जब ये बोले हैं तो ही वाज वे मोर कॉन्फिडेंट वे मोर रिलैक्स्ड ठीक है हाथ इनके आगे थे एंड बड़े अच्छे अंदाज में बोल रहे थे अगेन इनका भी इशू होता कि ये मुझे ही सिखा रहे थे बाकी सब कुछ काइंड ऑफ इग्नोर किया होता तो मुझसे ज्यादा बातें कर रहे थे तो सबको देखें इंशाल्लाह और आई कॉन्टैक्ट मेंटेन करें एंड इंशाल्लाह यू विल बी एन अमेजिंग स्पीकर बाकी ये के आपसे बात आप को आपके आयान को देखो ठीक है आयान ब्लॉगर है वही इनको पकड़ा है इनको पता है कैसे रिकॉर्ड करते हैं दबा خاجر بس ډیر زیات کوله لکه اخر کې دا اخرنی کلاس نو لکه تقریبا لکه ما ډیر زیات انجوای ایم کوم ما انفورچونټلی سپیچ مې وګران نه وستو لکه زما د ټون لا فرست نیم واستو او ما ته را پاسا نو ما ریکارډوم نه انفورچونټلی خو نو مې په کې لکه مزه کوم او کوم ټول لکه د سواد په باریک خبرې کولې چې لکه سواد کې دا مسائل دی او دا ټول مسائل دي کنه نو اغه د لاسه او وای بای د سپیچ تاریخ کوله او وای راته مې پرسنلی خو ډی زات مینه انجوای کوله راځي یار اوس ټایم ډی زات لیټ تقریبا س په 9 باندې زمونږ کلاس ختمې دو س 1 اور 20 منټ سی وکړي واست تاسو کالکولیشن ولا کوئی چوس واست 10:20 نو ډی 1 اور 20 منټ سی سیوا واستو خو پدې مونږ لري کله ډیر زات کوله چلو خبره ډیر حد یو کو او بس یار اوس ان ډرایو وکړو چې زاده چې زوزار کوتا ٹائم ڈیر زیادہ لیٹ ٹائپ کا کون راتم کالز راضی مخا وس راتم را گئے بس جو ریکارڈ کم کرنا کال لا گئے ماتا نو راضی چی وس انڈرائیو بک کال جو خجیر وس کتاست اسلام آباد یعنی تاست پتہ دی میٹرو دا کلوزنگ ٹائمنگز ہلے یو خطو تمی نو زو خل میٹرو تو مخا کلوز شو دے انا دې اوس به تاسو پوښتوم په 10 اوکلاک بنديږي وستي 10:30 30 منټه لیټ یم وګورو چې څنګه صورت حال دې بندې او کنه دې الله دې کې بند نه نو میټرو خو اخ ولاړو وګوره چې څنګه چلله انا زر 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 ټایم لیټ
حجوار اوس دی هر اور سی دو راځي چوس لګ خرچه مرچ بګو موبایل کې 1% چارج اوس بندي دی ډایرک هي سامان مامان وره خجر خبره بس دیر زر زر کوم زکه چې موبایل کې 2% چارج دی او خجر ما ته تاسو ته خبره کوله ما چې ګور خجر بس دغهونه ولوګ او زب تاسو ټول خپل هغه ټول سونه چې ما ایکسپیرینس په دې جرنی کړی دی اپ تاسو په دې بل ولوګ کې به ان شاء الله ویم نو کوم ولوګ یو خوښ شوی نو لایک کړئ شیر کړئ سبسکرایب کړئ او بس ته الله حافظ.